السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زے ماتا خان او تاسو ګوره ټیکنیکل پښتون عملګرو نه نه ویډیو چې کوم دا غږ د ساوند په اړه کې دا وایس په اړه کې چې وایس تاسو ریکارډ کړئ هغه کې بیا یو ایفیکټ لري هغه لګول دي او هغه سره وایس چې کوم دا ډیر زیات مزدار کیږي په وایس ریکارډ کریټنګ وایس باندې ما یو ویډیو سره کړل دا وایس څنګه کریټ کیږي نو هغه کچانه مې کتلې لینک په ډیسکریپشن کې دی هغه لاړ شي هغه ویډیو وګورئ او په هغه طریقه باندې وایس ریکارډ کولای شي خو هغه ساده طریقه خولې وا پدې کې چې کوم دنو اوس موږ دا سره ښه چې په ساوند باندې ایفیکټ څنګه لګي اج خمسدار ساوند راشي تاسو مطلب یعنی چې ډبل غندګي سا تاسو وایس چې کوم دی आवाज هغه لګ ډبل غندګي شي دا غره لپاره موږ سره یو اپ د نومې د کپ کټ دا کپ کټ اپ ځان سره پلی سٹور نه ډاونلوډ کړئ او سیمپل ودا راشي دا به اوپن کړئ ځای شو پدې کې چې کوم دی ډېر مزدار طریقې سره چې کوم دی ویډیوګانې وایس چې کوم دی هغه کریټ کیږي کریټ کیږي هم ساوند اوس بیک گراوند میوزیک اوس هم لګي او دا غنه پس چې کوم دی نو ډېر خمسدار د غرازي وایس پدې کې راځي سیمپل بدا اوپن کوي په نیو پروجیکټ باندې بغلیک واخلي پدې څه بتا چې یو ته غره واخلي خپل چې د غي د سره تصویري د سره غبر واخلي مثال تور کې زبده پیک را واخلم دغه پس په اډ باندې بغلیک واخلم په اډ باندې ما کلیک واغستو دا غنه پس چې کوم دی تاسو کته شي زوم سردا پیک دا سره غسه شو پدې کې لا اخري سر ته ورشي دا انډینګ لیکل په انډینګ باندې وکړي کې دا به ډیلیټ کړئ صحیح شو بیا ول خپل تصویر دا ټایم لاین چې کوم دی دا رغړ کې زوم را تاسو ویډیو سازوي هغه عمر به دا سره غړ کې صحیح شو بیا ول اولنی سر ته راشي زو تاسو ته پتر چې زیات تر وایس چې کوم دی نو خپل وایس چې کوم دی پیک باندې استعمالوم صحیح شو لیریکس سر لیکم کدا سو خپل ځنه ویډیو کوین نو ویډیو برا واخلې هغه بدلته کې ولي کې دا کې ایټ وکي دا غي نه پس چې کوم دی بیا به دا غي ساوند چې کوم دی موږ بیا چینج کوو صحیح شو لکه مطلب کې هغه کې موږ ایفیکټ به لګو نو دا به تاسو سره واخلې صحیح شو تاسو که دغه سری تاسو خپل ویډیو راوخلی که ویډیو د ځان نه کړی وي که نه په فیک باندې خپل تش وایس ریکارډ کوئ نو هغه به څنګه ریکارډ کوئ داسې به ریکارډ کوئ صحیح شو سیمپل چې تاسو فیک راواخستو د هغې نه پس چې کوم دی بیا به سیمپل ته بیک شي صحیح شو دلته کې داسې ښکاري د دې کې زه بیک شم داسې سیستم راځي دلته کې به تاسو سیمپل دې کې به اوس موږ چې کوم دی وایس چې کوم دی هغه ریکارډ کوو صحیح شو نو په اډ آډیو باندې به کلیک واخلئ لاندې به دلته کې ریکارډر باندې کلیک کوئ صحیح شو بیا به داسې کې تاسو دلته کې په دې یو آپشن باندې به کلیک کوئ ستاسو وایس چې کوم دی هغه به سټارټ شي خپل وایس به ریکارډ کړئ چې کوم یو شیر پکې وایي هغه به ریکارډ کړئ هغې نه پس چې کوم دی بیا به وایس سټاپ کړئ نو زه شیر ریکارډ کوم هغې نه پس چې کوم دی تاسو طریقه ښیم صحیح شوه ښه ملګرو تاسو چې کوم دی کتی شئ ما خپل وایس چې کوم دی هغه ریکارډ کړو صحیح شو دا لاندې زموږ سره وایس دی ما ریکارډ کړو د هغې نه پس په دې کې تاسو چې کله وایس ریکارډ کوئ که نه نو ما په بل بله ویډیو کوم تاسو ته ویلو چې موبایل به الټه نیسئ موبایل کې چې کوم مایک دی هغه به خپل خولې سایډ ته نیسئ صحیح شوه مایک د مایک نه بغیر به تاسو کوم دی که تاسو اوس مایک نه یو موبایل کې ریکارډ کوئ نو مایک ته ضرورت نشته موبایل چې کوم دی دا به الټه کوي او هغه مایک چې کوم دی موبایل کې چې کوم خپل مایک هغه به خولې سایډ ته ونیسئ شیر به ووایئ د هغې نه پس شیر هم ووي بیا په دې کې اوس موږ د خالي ځګونه دي کوم دی دا به دې کټ کوو د دې دغه نه صحیح شوه د لیریکس سوري د وایس نه دې ځای کې پورې موږ سره دا ځای خالي دی باندې به کلیک کوو دلته به دا کټ کوو داسي صحیح شوه دا فالتو شی چې کومه ده دا به موږ ډیلیټ کوو بیا به مخکې را شو په دې ځای کې زموږ ساوند چې کوم دی ختمیږي وایس نه په دغه ځای کې به سټاپ کوو دغسې دا به دې کټ کوو صحیح شوه دا هم دې کټ کوو د هغې نه پس چې کوم دی بیا به سمپل تازه چلو کړو چې په دې اوس ایفیکټ تاسو څنګه لګوئ سمپل په دې وایس باندې به کلیک واخلئ په وایس دلته کې دلته کې د وایس ایفیکټس پدې وایس ایفیکټس باندې به کلیک واخلئ پدې چې کلیک واغله پدې سکل ته کې تاسو د خراشي صحیح شو میک هوګ صحیح شو دا نیم نه صحیح شو میک هوګ دا تاسو کولای شئ دا ایفیکټ پدې باندې به کلیک کړئ پدې مې کلیک کو د دې کې تاسو به کته شي دا کرخه چې کوم دا تاسو کرا کموي او کنده خپل وایس ته وګورئ کوي وایس سره ډیر زیات ډبل لازم دا به لګرا کم کوي دا سي 30 فورې بیا به ټیک مار باندې کلیک کړئ صحیح شو بیا به چې کوم دی بیک شي دی نو اوس دا زموږ سره وایس چې کوم دی ریکارډ شو وایس دې سره ریکارډ شو هغه نه پس چې کوم دی دا وایس چې کوم دی دا به موږ دباو نیسو لکه ودار راوسته کو صحیح شو دې ځای کې ودار راوسته کو دا هغه نه پس دې سره چې بیک گراوند میوزیک لکه وای نو سیمپل پر ساوند باندې به کلیک واخلئ دا هغه نه پس چې په ساوند باندې کلیک واخلئ دلته تاسو سیمپل دې کې تاسو کولی شئ په دې آپشن پر فایل پر آپشن باندې به کلیک واخلئ دلته کې بس سیمپل پرام ډیوایس باندې کلیک کړئ پر دې کې لاندې راځي تاسو سره وانت ساوند چې کوم ساوند تاسو لګوي صحیح شو اوس مطلب کې زه ځان سره دلته کې یو ساوند لګوم یو منټ زه به دا ساوند راواخلم صحیح شوه دلته کې دلته ما سره ساوند دی دا یو صحیح شو دا ما راواخلم په پلس ایکن باندې به کلیک کړئ داسې صحیح شوه دا هغې نه پس دا ساوند چې کوم دی په دې کې د لاونې ایسه موږ سره لږه غلې غوندې دی څه پکې نشته دا به موږ ډیلیټ کړو صحیح شوه کټ به دې کړو داسې به دې ترتیب باندې به دې خورا شي دا به دې کټ کړئ دا ساوند به دباو نیسئ دا به راولئ د لاونې سرته لاونې سرته هم راوستو پدې کې چې کوم دی زرا مې وایس لک پلی کوم چې پ
په دې کې موږ سره چې کم اټیټیوډ والا ساوند هغه په دې کې دی خو شو کیږي صحیح ولا ولا کیسه نارملی به دی خو اټیټیوډ والا میوزیک وسره صحیح شو نو زه پلی کوم چې کم ځکه موږ سره میوزیک راځي. دې ځای کې صحیح شو په دې ځای کې چې کم دې ځای کې موږ سره دی خو دا اټیټیوډ والا ساوند دی خو چې کم نارمل اسي نارمل ساوند دی دوه ځای به تاسو کټ کو صحیح دا تاسو په لاول کې کټ کوي دا سي په لاول نی سر کې به تاسو کټ کوي صحیح شو دا به کټ کوي دا سي دا به ډیلیټ کوي صحیح شو دا هم ډیلیټ کو دا غنه پس به دا ساوند دبونې سي مخکې به راولي چې مخکې مراو سو سیمپل دا وس موږ سره لګي سبا کې دې نور هم پاتې دا تاسو کوته شي دا وس موږ سره دې ځای کې پورې دې ځای کې نه پدې خو اټیټیوډ ساوند نو دا ځای کې به تم غلا کټ کو صحیح شو واپس به دې سره تر شو به دې ځای کې تلک حساب به نور هم کټ کو صحیح شو دا سي دا غنه پس دا چې کوم موږ کټ کو دا وس موږ ډیلیټ کو صحیح شو دا وس کوم دې موږ وځ دې نه ډیلیټ کو دا سي په دې باندې کلیک کو دا به تاسو موږ د خورا شو دا د ډیلیټ کو صحیح شو دا سي دا بیا دا باندې سلا ولني سره به راول واز دا ساوند چې کوم دې دا تاسو اډ کو دا بیک گراوند میوزیک دا چې کوم دې دې دا ساوند لاول نه دا به دې کړي خورا شي دا سي او په دې کې تاسو غواړئ چې ساوند ختمي کې دا وای صحیح شو بر ازم چې کوم وای دي دا سره پنا به دې کې تاسو کټ کوي صحیح شو چې کټم کو بیا دا خوانی چې کوم یې سره دا د خدای سره دا یې چې کوم دې په دې کلیک واخلې دی ولیم باندې کلیک کړئ دا ولیم به رقم کوي صحیح شو دومره به رقم کوي چې تاسو وای چې کوم دغه په کې اوریدل کیږي صحیح شو دا موږ راول کم سي کم بار دې 10 موږ راوستو صحیح شو دا موږ 10 تر راوستو دا غنه پس کوم دا وس اخرې چې کوم یې شروع کیږي دا به تیزې دا به تیزې نو دا एकदम چې تیزې غنو دا आवाज لګ بیا صحیح نه راځي په دې باندې کلیک واخلې په دې اپشن باندې کلیک کړئ پیډ باندې صحیح شو دلته کلیک کړئ پیډ اوټ صحیح شو دا کم اوټ دی صحیح شو دا بناو دا اپډ ان چې کوم دین ان چې کوم دین دا به دغه کیسه شو دا بلک سیوا کې دا سی تقریبا 7 5 6 5 پورې به دا ستاسو کیسه شو دا غنه پس کوم دی تاسو کته شي زنګ ساوند چې کوم دی تاسو تیار شو د دې کې اوس موږ د ساوند اوس په حساب سره چې کوم دی موږ د پیک کټ کو صحیح شو نو ساوند چې کوم دی دا د دې کې پوزنګ په کار دی وسه دې دې پورې او د دې په حساب باندې پیک کم کټ کوي صحیح شو دا سی تاسو څنګه مدا سی په پیک کټ کوي او بیا بدل فالتو سره پیک د چکم فالتو سره دا ډیلیټ کوي صحیح شو په دې حساب باندې تاسو ساوند چکم دی په دې حساب بس تاسو ساوند ډیر مزدار تیار شته غنه پس چکم دی بیا ځان سره ساوند سیو کوي دا ساوند چې تاسو بیا پلی کوي دا ډیر مزدار راځي صحیح شو واس په دې ریکارډینګ کې زه پلی کوم ان تاسو صحیح نه ښکاری دا ولې چې دلته ریکارډینګ دی صحیح شو په ریکارډینګ کې आवाज صحیح نه راځي سکرین ریکارډینګ ما سره آن دی کله چې تاسو ځان له سازه کوي بیا ځان سره پلی کوي تاسو په موبایل کې ډېر مزدار غږیږي صحیح شو ملګرو بیا چې کله سیو کوي بار سیمپل دغه سیو آپشن دی په دې باندې به کلیک واخلئ او په دې چم کلیک کوي تاسو سره سیو شي نو امید لرم چې وړو مخ خوښ شي کې وړو مخ خوښ شي وړو سره لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ پال باندې کلیک کړئ زموږ هر نوی ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي نو اسمه لاره کې اجازه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بای بای